أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. او هر کله چې ما بچ کړی تاسو د فرعونیانو نه، د فرعون د متبعینو نه، یسومونکم چې رسولي تاسو ته سوء العذاب، ناکار عذاب، یذبحون ابناءکم ذبح کولی حلالولی ستاسو زامن، ویستحیون نساءکم او ژوندی به پرېښودي ستاسو لوڼه. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظیم، او په دې کې امتحان ستاسو د رب د طرف نه غټ. مخکې بني اسرائیلو باره کې دا ووی چې ای بني اسرائیلو زما هغه نعمتونه یاد کړئ چې ما په تاسو باندې کړي وو. هلته اجمال اوس دغه نعمتونو تفصیلات بیانوي. نو په هغې کې یو غټ نعمت چې الله پاک په بني اسرائیلو باندې کړی و هغه دا و چې دوی د فرعون نه او د هغه د متبعینو نه بچ کړو. الله پاک دوله نجات ورکو. فرعون او د هغه قوم دی بني اسرائیل ته قسمه قسم عذابونه رسوله. په دوی باندې کارونه کول، بیګارونه یې پې کوله، خدمتونه به یې پې کوله، زمینداري یې پې کولې. الله پاک دوی بچ کړه د هغه نه، دوله یې نجات ورکړو. نو دا غټ نعمت و. اوس د دې آیتونو د پوهې لپاره څه لږ تاریخ پکار دی او د دې پس منظر هغه پکار دی چې په دې آیتونو باندې سړی پوه شي. بني اسرائیل خو د یعقوب علیه السلام اولاد دی، او فرعون چې دی هغه د مصر بادشاه و. موسی علیه السلام دغه فرعون او د قبطیانو ته پیغمبر را لېږلی شوی. نو فرعون څوک و، د کوم ضد راغلی و؟ دا بني اسرائیل چې د دو اصل وطن او ملک هغه شام و فلسطین و. نو د هغې نه دوی څنګه مصر ته راغله؟ فرعون خو د مصر بادشاه و. موسی علیه السلام کومه زمانه کې و؟ دا څوک دی؟ نو فرعون چې دا د عبرانی لفظ دی بادشاه او صدر ته وایي. لکه قیصر چې دی د روم بادشاه ته به وي، کسرا به د ایران بادشاه ته وي، تبع به د یمن بادشاه ته وي، نجاشي چې دی هغه به د حبشي بادشاه ته وي، خاقان د ترکیانو او سلطان د مسلمانانو بادشاه ته، راجا د هندوانو بادشاه ته، او جارج دا به د انګریزانو بادشاه ته وي. نو دغه شانتې فرعون چې دی دا یو عام لقب دی د بادشاه ته به وي په مصر کې. نو ابراهیم علیه السلام نه وروسته د یعقوب علیه السلام پورې د اولاد چې و دا په کنعان کې پاتې کېده. کنعان چې دی دا موجوده فلسطین په دې کې. بیا چې کله د یوسف علیه السلام سره د هغه وروڼو حسد وکړو، هغه په ظاهره غلام جوړ شو، مصر ته راغی. بیا هغه له الله پاک ترقي ورکړه، بادشاه شو د مصر. بیا کله په کنعان فلسطین کې سخته قحطسالي راغله، نو یعقوب علیه السلام او د هغه اولاد ټول مصر ته منتقل شو. بیا هغوی په یو څو کلونو کې چې کوم دی، په یو څو سدو کې په مصر کې لکونو ته ورسېده. هلته د بني اسرائیل او د دې اسرائیلیانو غټه دبدبه وه. بیا یوسف علیه السلام چې کوم دی په زمانه کې چې کوم هغه فرعون و، هغه صدر و بادشاه و، هغه مړ شو. او یوسف علیه السلام بادشاه شو. بیا د هغې نه وروستو یوسف علیه السلام چې وفات شو، د هغې نه وروستو بیا په دې مصر کې بدنظمي پیدا شوه. نو ولید بن مصعب بن ریان چې د موسی علیه السلام په زمانه کې دا بادشاه و، فرعون، دا مشهور فرعون چې دی دغه سړی دی اصفهان کې اوسېده، او یو غریب سړی و، عطر به یې خرڅوله. نو کله چې هلته په هغه باندې قرضه زیاته شوه، نو اصفهان نه وتښتېد، شام ته لاړ.
هلته کاروبار برابر نشو نو د هغه ځای نه مصر ته لاړه. نو هلته چې اندازه وکړه یو کلي ته ورسېده نو په هغې کې هندوانې هغه ډېرې ارزانې مېراوې دي او په ښار کې به ګرانې خرڅېدې. نو ده سوچ وکړو چې دا ډېر ښه تجارت دی راشه دا کول غواړي. یو کلي کې هغه هندوانې واخیستې ښار ته چې راوړي جو په ځای په ځای هغه محصول و ټکسونه جو هغه یوه هندوانه به یې ترې اخیسته جو چې راته بازار ته رسېده جو یوه پاتې وه. هغه ټول هغه نورې ټولې چې وې هغه په ټکسونو کې راڼې. دی پوه شو چې دلته خو څه انتظام نشته او نه د بادشاه د طرف نه نه د حاکم د طرف نه څه پابندي شته. خو شاید څه وکړو. نو په دغه وخت کې په مصر کې وبایي امراضو د هغې د وجې نه ډېر خلک مړه کېده. نو دی لاړ په قبرستان کې کېناسته. خلکو ته وایي زه شاهي افسر یم او په مړو باندې ټکس لګېدل دی. نو چې مړی دلته ښخوئ نو ما له 15 درهم راکوئ هسې نه شئ ښخولی. نو په دغه طریقه باندې ډېر مال جمع کړو. نو یو ورځ چې کوم دی هغه یو لوی سړی یو غټ سړی چې کوم دی هغه د بادشاه د کورنۍ یا داسې لوی سړی هغه مړ شو. هغه چې راوړ نو ده ورته پیسې راکوي. څه شي پیسې؟ وی ولې تاسو ته دا ټکس معلوم نه دی؟ دی خو ډېر وخت شو دا ټکسونه دي. هغه ولګېده دی ګرفتار کړو بادشاه ته یې ورسو. بادشاه د ده نه تپوس وکړو. نو ده ورته وویل چې دا خو ما زه دې قبرستان کې د دې دپاره ناست وم چې تا ته په څه طریقه باندې ځان راورسوم. نو تا ته مې ځان راورسوم ته زه حل ویم ته تعدي مه کوه. وی خاص څه چل دی؟ وی ستا په دې ملک کې ډېره غټه بدنظمي ده او 3 میاشتې زما وشوې دا ټکسونه جمع کوم او ډېر لوی مال مې ظلمن جمع کړ دی. دا پیسې ما سره موجود دي دا دي وې دا واله. خو داسې وکړه چې ما له پکې څه عهده راکړه دا پیسې ستا شوې خو ما له عهده راکړه نو دا انتظام به درله زه ټیک کړم. هغه وی دا خو ډېره ښه ده وی ته دا خلک ټیک کولی شي. هغه وی دا خو په لږو ورځو کې ما دومره مال جمع کړو. دا نور کسان چې هغه غټان دي مشران دي حاکمان دي چې هغو به څومره په ظلم باندې خلکو نه مال وهلی. نو هغه ولې داسې معمولي غونې عهده ورکړه او ده په داسې یو طریقه باندې کار شروع کړو چې دا بادشاه ته هم خوشحاله و رعایا او عوام دا ته هم خوشحاله و. ورو د لښکر او د فوج مشر یې مقرر کړو او په ملک کې دا انتظامات څه لږ برابر شو. چې کله بادشاه د مصر مړ شو جو دې خلکو په تخت باندې کېنو. دا واقعات روح البیان یو تفسیر دی عربی هغې کې لیکل دي او تفسیر عزیزی اردو کې یو تفسیر دی هغې نه دا واقعات بیانېږي. په تخت باندې چې دی څنګه کېناسته جو عام اعلان یې وکړو چې اوس به خلک ماته سجدې کوي. د ټولو نه اول حامان چې وه وزیر و هغه ورته سجده وکړه. بیا دا نور امیران او سرداران دا ټول چې کوم دی هغو راغله او ده ته سجدې شروع کړې د خدای دعوه یې وکړه. کوم لرې کسان چې وه هغو ته بوتان ولېږل خپل بوتان یې جوړ کړو دې ته به سجدې کوئ. نو مصر والا په دغه بت پرستۍ کې او په دې پرستش کې اخته شو او بني اسرائیلو چې کوم دی هغوی انکار وکړو چې موږ د الله نه سوا بل د هیڅ چا عبادت نه کوو. نو ده څه ډېر وویرول دمکیان یې ورله ورکړې خو هغو نه خلاصېده. نو موږ ستا عبادت نه شو کولی. نو دی غوسه شو ولګېده دیګونه یې وخوټ کول تیرې پکې د زیتون واچوله خونه او ګوګړې پکې واچوله او بني اسرائیلو یو کس به یې د څنګ نه نیوه او راوسته به یې دیګ ته به یې دیکا کو. هغو دغه ظلمونه برداشت کړه خو د ده عبادت یې ونه کړ. نو حامان ورته وویل چې هغه خلک خو چې هغه ټول تا ووجې نو د هغې نه ښه دا نه ده چې دا موږ دا پرېږده وجنه مه سېزی مه خو د دونه به موږ کار بیګار اخلو دو به موږ له کارونه کوي او په ذلت سره به ژوند تېروي. نو ده وی ډېره ښه ده. په دغه وخت کې فرعون یو خوب ولیده چې د بیت المقدس د طرف نه یو اور پورته شوی دی د قبطیانو یعنې د فرعونیانو ټول خلق یې سېزل دی او اسرائیلیان چې کوم دي بني اسرائیل دوی ته هېڅ نقصان نه دی رسولی او بیا د بني اسرائیلو د محلې نه یو غټه اجدها راوتې ده
او هغه اجدها چې کوم ده هغه د دې فرعون د تخته اړم شوې ده او د تخت نه د فرعون د تخت نه ارتاو کړل دی نو تعبیر والو نه د خوب تعبیر وتپوسو نو هغه ورته وویل چې په دې یو کس به پیدا کیږي په بني اسرائیلو کې او د هغه د لاسه به دا حکومت د فرعون ختمیږي نو د فورا چې کوم دی د ښار هغه مشر چې و کوټوال به ورته وي هغه ته وي چې زر سپایان د ځان سره راواخله اسلحه او زر دایانې او د بني اسرائیلو په محله کې دا مقرر کا چې چېرته هلک پیدا کیږي نو دا قتلوي نو په لږو کلونو کې د بني اسرائیلو 12,000 یا 80,000 کسان چې کوم دی هغه ته مړه کړه او 90,000 چې کوم دی حملونه دا یې ورله ساقط کړه نو اکبر الآبادي چې کوم دی هغه طنز کړ دی مغربي تهذیب والا تعلیم چې څوک کوي او په هغو باندې بیني مغرب په خلکو باندې او په کالجونو یونیورسټو کې سبقونه وي لیکن د هغو محبت د انګریزانو سره وي نو هغو ته ویل یو قتل سے بچوں کو بدنام نہ ہوتا افسوس کہ فرعون کو کالج کې نه سوجي د بچو په قتل باندې نه بدنامېده ارمان دی چې دته د کالج سوچ راغلی وی چې کالج جوړ کا په دې کې داخل کا دا د هغو دپاره غټ قتل و دا ټول به وجلي نو دغسې وکړه دغسې 80,000 کسان دا پکې مړه شو نو د خدای شان داسې و چې دا بوډاګان چې وو هغه به زر مړه کېده او ماشومان خو ده نه پرېښوده هغه یې وژل نو خلکو دې قبطیان ورته وویل چې تا خو د الله به شروع کړ خو موږ له به دا خدمتونه دا بیګارونه به څوک کوي نو هغه وایي زه یو کال به یې قتله او بل کال به یې پرېږدو نو په کوم کال چې هغه پرېښودی په هغه کال باندې هارون علیه السلام پیدا شو او په کوم کال باندې چې وجل نو په هغه کال باندې موسی علیه السلام پیدا شو نو موسی علیه السلام چې کوم دی دا د لاوي بن یعقوب علیه السلام د اولاد نه دی د پلار عمران و هغه د خپل قوم سردار و او هغه بیبي چې وا عایز نوم و د موسی علیه السلام مور دا د هغې زوی دی نو کله چې دا حامله شوه نو فرعون دایانې چې کوم دی مقرر کړې چې ځئ او ګرځئ او د دې په دروازه باندې خصوصي چې کوم دی هغه دایي ولېږله هغه بس اوسېده دغلته نو موسی علیه السلام چې پیدا شو نو دغه دایي دی ولیده عاشقه شوه پې او د دې مور ته وویل چې یاره په څه طریقه باندې دا بچ کول غواړي او قرآن کې هم دغسې و القیت علیک محبة مني موسی علیه السلام په باره کې الله پاک وایي چې ما په تا باندې د خپل طرف نه یو محبت او عشق هغه اچول دی چې چا به لیده نو خلق به پرې عاشقان کېده یوسف علیه السلام هم دغه شانتې و د مصر هغه ښځو چې ولیده نو هغو خپل لاسونه کټ کړي وو او زمونږ د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم خو چا لیدلی نه دی په لکونو خلق د هغه عاشقان دي او کله چې وفات شو نو هغه لرګو او ونو او ګټو دی جړل حسن یوسف پہ کٹے انگشت زنان مصر سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب یوسف علیہ السلام و حسن باندې د مصر د زنانه او هغه ګوتې پرې شوې خو سر کټاتے ہیں سر کټ کوي په خپل اختیار باندې تیرے نام پہ مردان عرب ستا په نوم باندې هغه سړي د عربو ښځې په تا باندې سر قربانوي نو هغې ورته وي څه وکړو نو دې ښځې ورته وي د دایي چې یو بیزي یو بچی به ذبحه کړو او هغه وینه چې کوم دی هغه به د دې کټوۍ کې به واچوو د هغې نه به دا وینه ساسي نو که دې دغه تپوس کوو د سپایانو او پولیسو نو موږ به وایو چې بس هلک پیدا شوی ما ذبحه کړ دی او زه یې بوځم وړمی دغه کار یې وکړو نو هغه کټوۍ کې یې واچوه او روانه شوه سپایان دې تپوس وکړو دی ورته وی دا په دې کور کې د دې عمران په کور کې وي یو ماشوم پیدا شوی هغه ما ذبحه کړ دی اوس وړم ځنګل ته هلته ښخومه نو هغو په دې باندې اعتبار وکړو او نور څه مزید تحقیقات یې ونه کړو
نو موسی علیه السلام په خپل کور کې څه وخت پاتې شو خو نجومیانو دلته بیا خبر ورکړو چې بني اسرائیلو هغه بچی چې پیدا کېده هغه پیدا شوی دی. نو فرعون بیا پریشانه شو. نو کوټوال ته وویل چې څه د پولیسو نه تپوس وکړه چې هغه تاسو غور نه دی کړی. هغه راغی هغه ټول راجمع کړه او ورته وویل چې ماشوم پیدا شوی دی. فرعون وایي چې کس وژل غواړي او تاسو نه خلاص شوی دی. هغوی موږ ټول په خپل لاس باندې وژل دي خو د عمران په کور کې د موسی علیه السلام د پلار په کور کې یو ماشوم پیدا شوی دی. موږ په هغه دایي باندې اعتماد کړل دی اوس پته نه لګي. نو هغې ورته وویل د فرعون ورته وویل او دغه کوټوال ورته وویل چې سیده ځئ دغه کور ته داخل شئ او د دې تلاش وکئ. نو موسی علیه السلام خور چې کوم ده هغه په کور کې ناسته وه دا ورسره په هغې کې و دا موسی علیه السلام. دوی لاړل او دنده ورننوتله. هغې ته چې پته ولګېده چې دا د بهر نه پولیس راغله نو بل کړی تنور و هغې ته یې دی واچو. موسی علیه السلام بل کړي تنور ته واچو چې دا ودې ویني. هغوی جواب نه لیده. پولیسو د کور تلاشي واخیسته هېڅ شی پکې بیا نه مونده. نو هغه مور د مریم نه تپوس وکړ موسی علیه السلام څه شو. هغې ورته وویل هغه خو ما په تنور کې اچول دی. هغې منډه کړه تنور نه دا لمبې په پورته خطې. موسی علیه السلام پکې بالکل صحیح سلامت پروت و راویویسته دی. دا د موسی علیه السلام د نبوت نه مخکې دا ارهاس ورته وایي. داسې ناشنا کار کېږي چې سړی لا پیغمبر شوی نه وي دا پیغمبر شوی نه وي او د هغې نه مخکې داسې کارونه وشي چې هغه د تعجب وي. نبی علیه السلام چې کوم دی هغه هم چې لا ماشوم ونو ګټ و دی به ورته سلامونه کوله. عیسی علیه السلام چې کوم دی چې پیدا شو لا پیغمبر نه و خبرې کولې. مریم چې کوم دی هغې ته جنتي میوې میراوېدې دا د قرآن ثابت دی. نو څلوېښت ورځې چې کوم دی څلوېښت ورځې شو نو مور یې ویل چې دا خو د ده ساتل دلته په کور کې مشکل دی. نو اوس به چېرته کښتۍ کې دی دغه کو لاهو کو په دې دریای نیل باندې یوزیبه. نو د کور کسانو مشوره وکړه. نو موسی علیه السلام چې کوم دی هغه ترکان یې راوغوښته سالوم نوم یې و هغه له صندوق جوړ کړه. نو موسی چې کوم دی دا عبراني لفظ دی دا مرکب دی د مو او د شا یا سا. مو باندې اوبه سا یا شا چې کوم دی هغه ونو ته وایي. نو په اوبو او په ونو کې دی موندی شوی کوم نهر چې د تلی او د فرعون کور ته هغه نهر کې په غاړه ونې وې او په هغې کې دی موندی شوی هغه ورته موسی وویل دا یې نوم شو. نو دوی مشوره وکړه چې ترکان یې راوسته سانوم نومې سړی و هغه یې راوسته هغه د لرګو یو صندوق جوړ کړو خو د هغه نه یې دا لوز واخیسته چې چاته به حال نه وای. او دلته فرعون اعلان وکړو چې چا موږ له پته راکړه چې په بني اسرائیلو کې هلک پیدا شوی دی نو موږ به هغه له دومره انعام ورکړو. نو سانوم چې کوم دی هغه په دې لالچ کې ووته او دروازې ته چې ورسېده چې زه خبر ورکوم نو په دروازه کې چې کوم دی د دې پړکو پورې دی ډوب شو. نو غیبي اواز راغی راز دې ښکاره کړه نو ټول دې په دې ځمکه کې ښخ وو. نو دی وویرېده. هغه صندوق چې جوړ کړی و هغه د عمران کور ته ورسو او دا څوک پیدا شوی دا کوم ماشوم چې پیدا شوی دا ماته وښایه. هغه ورته وښو نو ده ښکل کړه او ایمان یې پرې راوړ. دا ډېر لوی سړی دی د ده په باره کې ماته چې کوم واقعات پېښ شو نو د ده به یو لوی سړی جوړېږي. او هغه اجرت چې و د صندوق هغه اجرت هغه ما نغسته. نو موسی علیه السلام مور ولګېد هغه غسل ورکړو ښکلې جامې ورته واغوسته د خوشبویي پرې ولګوله او په دې صندوق کې کېښوده او په دې دریای نیل باندې چې کوم دی هغه لا وکړو او خدای ته یې حواله کړو. په زړه کې ډېره خفه وه خو د خدای طرف نه یو تسکیل پرې نازل شو او القا ورته وشوه چې خفه کېږه مه دا به موږ تا ته واپس کوو. نو دغه د دې دریاب نه یو نهر وتی او د فرعون کور ته تللی و او د هغه نهر نوم عین الشمس و. نو په هغه صندوق چې کوم دی هغه لاړ په د دې فرعون د باغ ته ورسېده. نو د فرعون هم سیل ته راوتی او ښځه هم وه نور کسان هم و. صندوق چې کوم دی هغه راواغسته کولاو یې کړو چې ویلي په هغې کې ښکلی ماشوم پروت دی. نو هغه وی بس دقه دی که نه فرعون وی هغه نجومیانو چې خبر ورکړی هغه دی او دا زما کمال دی وی
تاسو به زما خدایتوب ومنئ. دا پخپله راغی پخپله ماته راغی اوس دی قتلول غواړي. وایي دا زه قتلومه. عاصي ورته ووي د فرعون ښځې چې دا هغې چې څنګه ولیده چې بس هغه پې مینه شوه. وی دا په دې ګومان باندې خو تا 12 یا 80,000 کسان ووژل او تر اوسه پورې یو پکې پیدا نه شو. اوس دا موږ وژلو نه پرېږدو. دا زما زوی دی زما اولاد نشتی دا ما سره یي. مولانا روم وی چې در ببسته و دزد اندر خانه بوده حیله فرعون زی نفسانه بوده. وری بند که خو هغه غل چې کوم دی هغه د دروازې نه دنده پاتې شو. وری بند که هغه غل د دروازې نه دنده پاتې شو. او حیله د فرعون چې وه هغه هم دغه قیصه وه. فرعون چې کوم دی دغه ماشومان د دې لپاره قتلول چې د دې ماشوم د لاسه زما حکومت ختم نشي. هغه ماشوم بیا لاړ د هغه کور ته چې کوم دی دنده د دروازې نه دنده پاتې شو. دوی بیا پرورش کړ دی. دلته مریم چې کوم ده د موسی علیه السلام خور هغه لاړه مور ته وویل چې هغه ماشوم خو ورسېده د فرعون کور ته. هغې بېقراره شوه خو خدای پاک ورته القا وکړه چې یارېږه مه او خدای پاک به تا ته دا بچی واپس کوي. نو آسیه ولګېده په دې ښار کې دایان یې وکتلې چې پۍ ورکېدله. نو چې څوک به یې راوسته جو هغې به موسی علیه السلام به چې واغسته موسی علیه السلام د هغې په سینه باندې خوله نه لګوله او نه یې پۍ څکله. نو مریم دغه ځای بیا د دې موسی علیه السلام خوره هغه پټه شوه. نو ورته وویل ما ته یو داسې دایي معلومه ده چې د هغه ماشوم له پۍ ورکړي نو هغه ماشوم هغه پۍ څکي او ډېره ماهره دایي ده. نو که ستاسو خوښه یې زه به یې راوغواړم. هغه ورته ویل راویې غواړه. نو دا لاړه خپلې مور ته وویل ته راشه چې هغه راغله او موسی علیه السلام یې واغسته او وروستو بیا سورت قصص دې کې راځي وحرمنا علیه المراجع په هغه باندې موږ د نورو دایانو پۍ هغه موږ حرام کړي منع کړي نه اسکل. نو هغه چې راغله او واغسته نو وده شو موسی علیه السلام او فرعون ولګېده روزانه 1 دینار نه مقرر کوي. دا دینار چې کوم دی دا ستا اجرت شو ته به راځي عدله پۍ ورکوي. نو دغه شانتې پرورش د هغه په کور کې شروع شو. او آسیه ولګېده د سرو زرو زانګو یې وله جوړه کړه او ښه په ناز و نعمت کې هغه پرورش شروع کړو د هغې. 2 کالو شو نو د مور یې دغه پرورش وکړو. نو د هغې نه وروستو بیا فرعون ولګېده د دې مور دپاره یو قچر چې کوم دی او یو اوښه هغه ډک کړه د سونه او د نورو تحفو نه او دغه عایز د موسی علیه السلام مور چې وه هغه یې په شان و شوکت سره رخصت کړه. نو د مور دپاره اجرت اخیستل د خپل بچي په پیو باندې دا حرام دی چې خپل بچي د پی ورکوي نو دا اجرت تا نشي اخیستی. دا مسله ده زمونږ په دین کې. هلته مسله بل شانتې وه. هغې چې دا پیسې اخیستې د دې وجې نه چې هغه د فرعون مال و. فرعون خو هغه رذیل حرامي سړی او کافر د هغه مال اخیستل جایز و. بل دا ده که دوی ویلی وی چې دا زما زوی دی زه پیسې نه اخلم نو وژل یې که نه دا یې ورسره هم وژله. نو د دې وجې نه هغې دا پیسې اخیستې. نو آسیې چې کوم دی په خپله د هغه پرورش شروع کړو او فرعون هم د هغه سره محبت شروع کړو. نو چې د 3 کالو شو نو فرعون دی په غېږ کې اخیستی او نو اچانک د حمله کړه فرعون یې د دې ګیرې نه ونیوه او څپې ډول را پرېښوه. نو فرعون چې غصه شو وی ما تا ته نه وي چې هغه آسیې ته وي دا ما قالک دی کوم چې موږ وجې دا پاتې شوی دی د زما بېعزتي وکړه وې. هغې ورته دا خو ماشوم دی دی خو د 3 کالو هلک دی دې څه خبر دی اوس ته پې امتحان وکړه. په یو پلیټ کې به ورته سونه کېدو او په بل پلیټ کې چې کوم دی هغه به ورته ووره سکروټې کېدو. د ده به اوس پته ولګي. هغه وی ډېره ښه ده. نو دغسې وکړه. نو موسی علیه السلام هغه هوښیار و. هغه د ګلونو یا د سونه پسې منډې وهلې. خو جبري علیه السلام راغی او د ده د الله سې په دې سکروټو کې ښکته کړه. هغه چې راواغست چې په دې ژبه کې کېښوده. نو د دې د وجې نه چې کوم دی هغه ژبه کې لکونت و چاړه غوندې و خبرې صحیح نه شوې کولی. بیا وروستو الله پاک دا لکونت هغه کړی و ختم کړی و. په اول کې دا ژبه یې سوې وه. نو بیا فرعون یقین راغی چې واقعي د ماشوم په دغه وخت کې
چې آسی د دې پرورش کا نور ډېر معجزات د لیدلي وو و یو بانګي و د دوه کرا ناغه بانګي باندې باندې موسی عليه السلام تسبیحات وي او د آسی ورته غوږی خو او یو ځلی وي بانګي دوی دغه کړه پخ کړه او موسی عليه السلام چې کوم ده هغه بیا ژوند دی کاغه بانګي او روان شو هغه نو موسی عليه السلام چې تقریبا ځوان شو نو د بنی اسرائیل د کسانو سره پکې ناسته بنی اسرائیل شو هغه خپل قوم هغه سره تعلق فرعونانو بدا غنله نو چې د دوی شو کالو شو نو دا سرداران د بنی اسرائیل دا ټول راجمع کړو ورته وی چې تاسو د دې فرعون په دې مصیبت کې کوم وخت نه گرفتار یې هغه د دې ډیر وخت شو وی تاسو د ګناهونو وجه ده نظر ومنئ چې الله پاک تاسو له دې نجات درکړي هغه موږ څه نظر ومنو وی تاسو به خالص د الله بندګي کوئ هغه موږ دا نظر منل دي نو چې د دې شو کالو شو نو راوته په بازار کې اوس یو قبطي دی او یو اسرائیلی دی قبطي د دې فرعون قوم والو او دا اسرائیلی کوم د موسی عليه السلام قوم بره اوس دا هغه جنگ دی دا قبطي دی اسرائیلی ته وی چې دا د لرګو ګېډې دی دا وړه د بادشاه هغه لنګرخانې ته رسوا هغه وی دا غټ زوړې نشم نیم بای کوم نه نیمه ما دا تامړه او په دې کې د دوه شر دی دا قبطي ولګي دا اسرائیلی باندې گزار وکړو قبطي جو په دې کې موسی عليه السلام روانو په لارې باندې هغه ورته فریاد وکړ چې دا سړی ما نه پریدي وهمي راشه ماته اخلاص کا موسی عليه السلام لاړ هغه خلاصو اراده د قتل لوه خو سوکي را پرې خو فوکزه موسی فقضى عليه سوک چې را پرې خو بس سوک سره هغه مړو پوکی هړو یو سړی بټ شو هغه د موسی عليه السلام سوکو موسی عليه السلام چې کوم دی هغه عزرائیل علیه السلام هغه ملک الموت هغه هم وهله دا صحیح حدیث دی بعض په هغه باندې بخاری کې دا حدیث دی بعض په اعتراض کړل او بعض علما وایي نه نه پته کې شک نشته دا صحیح حدیث دی کله چې هغه راغی هغه ملک الموت موسی علیه السلام ته زه خدای را لګرم چې دنه سا وخت هغه ما پسې را لګره اجازه پیدا را پر خدای سترګې ولړم دا کړو نو د فرشتي سترګې سره څنګه وړاندې کی نو د فرشتہ چې کوم دی هغه د انسان په شکل کې راغل ونه شي د بل چا په شکل کې نو هغه ته بیا نقصان هم رسي په خپل شکل کې بیا ورته څوک نقصان نشي سوره د انسان په شکل کې نو هغه ته نقصان رسي نو انور شاه کشمیر رحمت الله علیه هغه فرمای چې دا خود موسی علیه السلام سپېړه ده کنه کدا د اسمان را پرې خو د اسمان به دړ وړ کړو نو دلته هم دا شانته دا سپېړه دا سوکي چې دی قبطي لرا پرې خو شو قبطي مړ شو چې مړ شو جو خلقو وی چې دا خو موسی علیه السلام دا کار کړل فرعون ورته وی نه موسی علیه السلام زما په کور کې اوسېږي دا کار نشي کولای اوس یو سورج تیری نوې کاتب بیا هغه قبطي راغی د بل چا سره د اسرائیلی د بل چا سره جنگ دی په دې کې موسی علیه السلام بیا راغی ورته وی دا سړی په ما ظلم کوي موسی علیه السلام ورته وی پرون دی ما شر و نن دی بیا شر جوړ کړل انک لغوی مبین سرکا شایته یو هغه او د چې روان شو موسی علیه السلام ورپسې نو روان شو په دې قبطي پسې خو هغه دې په ما پښته راځي یو هغه ورته وی پرون دې سړی قتل کړل نن ما وجنه موسی علیه السلام هاري دا خبر خور شو په خار کې چې خور شو یو خلق لاړ بادشاہ ته وی فرعون ته چې هغه سړی د وجره موسی علیه السلام اوس دې موږ ته حواله کړي د دنه موږ قصاص اخلو نو د فرعون په مجلس کې یو سړی حزقیل نومو هغه به کېناسته در پرده چې کوم دی هغه مسلمانو موسی علیه السلام ملګری موسی علیه السلام دا پیغمبر شوی نه دی دا لږ وروسته پیغمبر کېږي خو د ملګری نو هغه راغی موسی علیه السلام ته خبر ورکړ چې خلکو مشوره کړله ان الملأ یأتمرون بک لیقتلوک دا خلک په تا باندې مشوره کوي چې تا مړ کړي نو وځه خپې وباسه نو موسی علیه السلام دغسې بې سر و سامان مدین ته روان شو نو شعیب علیه السلام کره لاړ مدین ته او د هغه لور وه صفوره د هغې سره یې نکاح وکړو هغه ورته وویل ته ما سره 8 کاله مزدوري کوې او که 10 کاله دې پوره کړه هغه به ستا طرف نه نو 10 کاله موسی علیه السلام پوره کړه چې پوره شو نو هغه ولګېد د خپل دا لور صفوره چې کوم د هغه ورته په نکاح کړه او بیا واپس را روان شو واپس را تور ته راورسېد نو هلته د ده نه لار خطا شوه او باد و بارانو قافله نه وه د ورځې چې کوم دی دی به د قافلې سره ته د شپې به د قافلې نه جدا کېده ځکه چې د سره بیبي وه هغه قریب الولادت هم وه دغه بچی هم پیدا شو هلته نو د غیرت د وجې نه د هغو سره نه ته قافلې سره لار ته خطا شوه نو د ونې نه یو رڼا ولیده
د خیال دا چې دا څوک دی په لارې باندې زه به ترې اور راواخلم او ځانه به څه پاخه کوشه ته څه انتظام به وکړم. هلته چې نږدې شو نو اواز وشو چې انی انا الله، زه الله یم د هغه ونې طرف نه. او فخرجنا علیک انک بالوادي المقدس طوى، دا خپل پیزار میزار دی وباسه په هغه پاک مقام کې ته. نو هلته ورته پیغمبري میلاو شو، ورته وویل چې سیده ځه فرعون پسې. نو دی راوګرځېد، ښایسته سوال یې کړی وي خدای دا زما ورور چې دی هارون علیه السلام هغه هم ما سره پیغمبر کړي، داسې سوال هېچ چا نه دی کړی لکه موسی علیه السلام چې کړی. ځان یې پیغمبر شو خو د خپل ورور لپاره هم سوال وکړو. یو الله پاک ورته وایي زه د هارون علیه السلام هم ستا سره پیغمبر شو، تاسو دواړه پسې ځئ. نو دا هلته ورته پیغمبري ورکړه او واپس راغی. نو شروع شو، نو فرعون دربار او یو ځای بل ځای چې په لارو کوڅو کې چې څوک پرېده نو د الله او د دعوت په ورکړه د الله د دینه. نو 40 کالو پورې دوی په دغه کې مشهوره وو او دلته هغوی په خپلې سرکشۍ کې مسو. نو دویمه واقعه اوس دا یو واقعه شو. دویمه واقعه واذ فرقنا بكم البحر فانجیناکم واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون. بیا به دوی سفر کوي، د دې ځای نه به وځي. 40 کاله دوی دعوت ورکړو لیکن خلقو خبره نه منله، دوی په هجرت باندې مجبور شو، بیا واپس فلسطین ته به ځي. نو په میدان تیح کې بیا 40 کاله پاتې شوي دي. د دویم آیات کې بیا دغه واقعه ده او په دې آیات کې دا واقعه ذکر کړه چې وإذ نجیناکم من آل فرعون، هر کله چې موږ تاسو بچ کړئ د فرعونیانو نه، یسومونکم سوء العذاب، چې رسولي تاسو ته دا کار عذاب، یذبحون ابناءکم، چې هغوی ستاسو زامن هغه ذبح کول، ویستحیون نساءکم، او ژوندی پرېښودي ستاسو لوڼه، وفي ذلکم بلاء من ربکم عظیم، او په دې کې امتحان او ازمایش ستاسو د طرف نه غټ ازمایش. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا لا اله الا انت